معنى الدعاء والذكر لغة واصطلاحا دعاء او ذکر د دې معنی څه ده ورکه چې یو شي په معنی باندې ته پوه شي کنه نو پر روانو خبرو باندې ته پوهېږي دا ذکر څه ته وایي دا دعا څه ته وایي په عربۍ کې ولې دې ذکر ته ذکر وایي ولې دې دعا ته دعا وایي نو دا د کتاب په اوله کې دا مسله بیان شوې ده او حل شوې ده بتوفیق الله وایي چې د دعا لغوي معنی ګوره کله چې لغوي معنی وویلی شي دې څه مطلب وي دې کې سوچ د ضرورت شته نه لغت کم لغت کې انګلیش کې مونږ کوم ژبه کې پارسي کې که فرانسوي کې دا دعا د څه ټکی دی دا ذکر د څه ټکی دی نو زه به تاسو ته اوس په جرمني ژبه کې دې وضاحت کوم لغوي مطلب څه مطلب شو عربي لغت کې د دې معنی چې دې څه مطلب دی لغت کې اصل کې په عربي لغت کې دا دعا دې ته وایي چې ته یو شی خپل طرف ته میله کې په څه طریقې سره په اواز کولو سره چې ته اواز وکړې ولې د اواز کې چې دا شی دا کس دا زه خپل طرف ته میله کړم دې ته په عربي کې وایي دعا او ځکه عرب وایي دعا الرجل الرجلا هغه سړي اواز وکړو هغه بل سړي ته نو دا دعا دلته معنی څه ده اواز کول اصل کې دی لغوي مطلب دی سوال کولو تم دعا وایي په عربي کې یوازې اواز کولو ته دعا نه وایي سوال کولو تم دعا وایي لکه د بني اسرائیلو واقع چې کله ورته موسی علیه السلام ووایي چې تاسو غوا حلاله کوئ نو هغوی ډایرکټ غوا حلاله نه کړه هغه ووایي قالو ادعو لنا ربک ادعو لنا دې ځای کې ادعو لنا مطلب تپوس وکړه د خپل رب نه نو دلته دعا په معنی د څه ده د تپوس ده نو د دعا لغوي دوه مشهورې معنی دي اواز کول یا تپوس کول بیا په قرآن کې د دعا ټکي په مختلفو معنو سره راغلی دي هغه په دې کتاب کې ذکر شوي دي یعنی که څوک د فایدې دپاره هغه بیا که څه غواړي نو ځان له کتلی شي چې د دعا په قرآن کې په کومې معنی سره استعمال شوي په ډېرو معنو سره استعمال شوي خو زموږ دپاره پکې مقصدي هغه دا ده دعا په معنی د رابللو موږ چې دعاګانې غواړو د الله نه نو څه کوو الله رابلو که نه لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا الله وی مگر زوی بلنه د پیغمبر په خپل منځ کې په شان د بلنې د بعضو ستاسو بعضو لره یعنی پیغمبر چې رابلی نو په داسې اوازونو یې مه رابلی او په داسې نومونو یې مه رابلی لکه څنګه چې تاسو خپل منځ کې لګیا نو موږ رابلو الله ځکه دعا ته دعا وایي الله سوي وادعوا شهداءكم من دون الله الله وی کافرانو ته که د قرآن باره کې تاسو شک کیئ د دې په شان قرآن بل راوړئ ځه یا د دې قرآن د صورت په شان یو صورت راوړئ او مرسته وغواړئ د مددګارانو خپلو نه نو دعا کله په دې معنی سره هم استعمالېږي مرسته غوښتل نو موږ چې دعا د الله نه غواړو نو موږ د الله نه څه غواړو مرسته غواړو دا شان دعا بندګۍ ته وایي دا د الله عبادت دی ولا تدعو من دون الله او تبید الله نه بندگی مکو دا هغه چا ما لا ينفعك ولا يضرك چې نه تعالی فائدې درکولی شي نه تعالی نقصان دې کې دعا په معنی د بندګۍ ده نو دعا بندگی دعا رابلل دعا مرسته غوښته دې نور معنی دي چې کتاب کې ذکر شوي دي که څوک بیا فائدې دپاره دغه زده کول غواړي نو دا فایدهمند خبره لنډه معنی دا د په اصطلاح کې دعا څه ته وایي په ډېرې عجزۍ سره محتاجی سره په خشوع او خضوع او ذلت سره د الله نه غوښتنه کول دې ته دعا وایي که چا درته پوښتنه وکړي چې دعا څه ته وایي لنډه معنی ماته وکړه نو لنډه یې دقه معنی ده او دقه مطلب دی چې په عجزۍ سره په انکسارۍ سره د الله په مخ کې ځان ذلیله کولو سره په خشوع او خضوع سره د الله نه غوښتنه کول دې ته څه وایي دې ته دعا وایي بیا معنی ذکر کړې ده د ذکر یعنی دغه معنی د دعا وه اوس معنی د ذکر کوي چې ذکر څه ته وایي نو وایي چې په لغت کې ذکر د دې دپاره دوه مشهورې معنی دي یو الذکوره ضد الانوثه یعنی یو هغه ذکر دی چې هغه د مؤنث په مقابله کې راځي دلته هغه مطلب نه دی یو دی الذکر ضد النسیان د هیرولو په مقابله کې یادول دې ته ذکر وایي
نو د ذکر لغوي معنی ده یادول. د ذکر لغوي معنی څه ده؟ یادول. او په اصطلاح کې ذکر څه ته وایي؟ ځان خلاصول. د تعریف دلته ذکر دی ځان خلاصول د غفلت نه. ځان به ته څنګه خلاصې د غفلت نه؟ چې الله یاد کړي او د الله یاد په خپله ژبه جاري ساتل دې ته ذکر وایي. او بیا وایي او د هغه الفاظو او کلماتو ورد کول چې شریعت پې ترغیب ورکړی دی. معلوم دی د هغه کلماتو او الفاظو ورد کول چې شریعت په هغې باندې ترغیب ورکړی دې ته ذکر د الله وایي. نو ذکر په لغت عربي کې معنی یادول دي. په شریعت کې ذکر څه ته وایي؟ اصطلاح کې د الله یادول دې دپاره چې ته ځان بچ کړې د غفلت نه. او د الله دا یادول دې دپاره کې چې زه پې الله ته نږدې شم، زه پې جنت ته نږدې شم او زه د جهنم نه لرې شم. دا معنی د ذکر او دا مطلب دی. دا به خلاصه ذکر کړه. اگر که کتاب کې خبره لګه اوږده ده او کتاب کې به تاسو تفصیل ځان لکتی شي.